د ولسمشر غنی د ډارنټوب او بغیرتۍ وروسته هد د سو خرشوی جهادي ګوندونو په غوښتنه یې د ډاکټر نجیب د تلیل مانځلو غونډه لغوه اعلان کړه. دا چې سی ویلی او د اسمت خانی تر څنګ نورو هیوادوالو څو غبرګون ښودلی دی ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وی چینل سبسکرایب کړئ. د مسعود ربانی او مزاری په ګډون ډیر هغه جنگ سالاران چې هیواد یوران کړ ولسمشر د هغوی د تلین غونډو لپاره لسګونه میلیونه افغانۍ بودیجه ورکوي، خو هغه څوک چې پر هیواد یې سر قربان کړ د هغې فکر سره یې خیانت وکړ. د لویې جرګې په تالار کې د پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب الله د وژل کېدو تلین غونډه لغوه اعلان شوې ده. د ډاکټر نجیب الله د وژل کېدو د تلین غونډې د جوړېدو کمیسون په یوه اعلامیه کې ویلي ټاکل شوې وه چې د میزان میاشتې په 15 نیټه د لویې جرګې په تالار کې د نجیب الله د وژل کېدو تلین غونډه جوړه شي، خو کمیسون وایي د معلومو او نامعلومو دلایلو له امله په دې تالار کې د غونډې د جوړېدو مخه نیول شوې ده. د یاد کمیسون غړو ویلي د هیواد د اساسي قانون پر اساس د دغه راز ناستو جوړول د خلکو حق دی، خو په دې ډول یې مخنیوی د بیان د ازادۍ د محدودولو په معنا دی. دا په داسې حال کې ده چې تیره ورځ یو شمیر سیاسي او جهادي مشرانو په لویه جرګه کې د ډاکټر نجیب الله د وژل کېدو له تلین غونډې سره مخالفت ښودلی و. ټوله نړۍ یې خلاف وه، د نړۍ ټول ترهګرو یې په خلاف جګړه کوله. د عربو، د عجمو، د ایران و توران تر څنګ د انګلیس او امریکا ټولو ملاتړ د نجیب له دښمنانو سره و، خو کابل روغ و، کابل کې امن و، استخبارات منظم و، پوځ ډسپلین درلود. د واقعا اعلی سرقومندان و، داسې سرقومندان چې عملا به سنګرونو ته تلو، له سرتیرو سره به یې په یوه کاسه ډوډۍ خوړه، په پوځي یونیفورم کې به ګرځېده. د ارګ د عیش و نوش ژوند یې نه کاوه، بلکې د مکریان په یوه دوه خونیزه کور کې به اوسېده. د ډاکټر نجیب الله په وړاندې ځکه وجنګېدل چې بهانه یې په هیواد کې د کفارو راختل و. نن په اصطلاح د هغه جهادي سرلاري په غوس اکثریت سره د یو بل کافر تر سیوري راټول شوي دي او خپلې مزې کوي. دا ښه خبره ده چې دوی له جګړې لاس اخیستی، خو د تعجب او د اوسۍ خبره دا ده چې په هیواد کې امریکا نه زغملی شي، خو د یو افغان ولسمشر د تلین منزل نه شي زغملی. اسمت قانی لیکلی: زه له ډاکټر نجیب الله سره د خواخوږۍ او همدردۍ له زاویې څخه د هغه د یاد غونډې د پرچاوېدو مخالفت نه کوم، خو د جهادي ډرتکو او کوتک ډلو د تنګو او بنګو نشه او بېهوشه اقداماتو په وجه د دغې ورځې د پرچاوېدو مخالف یم. و مجاهده، ته پر سیاسي پلورالیزم باور نه لرې، د مخالفو نظریاتو د زغم توان نه لرې، پر ملي روغه جوړه باور نه لرې. هغه اساسي قانون چې له تا څخه د سیاسي انتخاب له لارې قانون جوړونکي چت ته وکیل مایکل غواړي، او په سلو کې 95 سلنه ټیکهداران، مجاهدان، قمندانان، غازیان، قاچاقبران، د ناټو او ببو سکوټیان ورته انتخابیږي، او له جبار قهرمان، سید محمد ګلابزوی، خلقی، پرچمی او شالهیی سره تر یوه چت لاندې کینی. نو د ډاکټر نجیب یاد غونډه ولې نه پرېږدي؟ دا خو پخپله هغه ذهنیت تاییدول دي چې طالب یې لري، او ته دا شل کاله ورسره جنګیږي او بیا هم دا لاسته راوړنې بولې. داود ساگر لیکي: هغوی چې کافر ورته وایي شاید هغه ته یو رقم تاریخ ښودل شوی وي او ما ته بل رقم، ځکه چې موږ همیشه په تاریخونو پسې ګرځو خو هغه اصل تاریخ نه خبر نه یو. دغه شهید چې د هیواد په ننګ شهید شوی، زه یې د هر تنظیم له مشر غوره ګڼم، ځکه چې کومې ډلې چې ورته کافر وایي زه د هغې ډلې حالات اوس په خپلو سترګو ګورم، او هغه مشران چې د دې شهید په خلاف جنګېدل اوس د هغوی پوره اصلیت موږ ته معلوم شو. تاسې د دې موضوع په تړاو څه نظر لرئ؟ نظریات مو کمنټ کې شریک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.